জানাই সাজার আমাদের জুরনারা চির ফগুন উত্তান আসসালামু আলাইকুম তার সঞ্জিদা সেই নদীর ওর লোক খাপা খেয়ে গেই না জোরে তোমা চাহিয়ে হবে আলা বালা বাইজনি মুলা فدي تعالى دارك لا كل ليلة لطف وسكون نور دا جون مشخولا تاتي نجولا كسامة بلا اوز باوزگار تنگر زنور اوز باوزگار تنگر زنور تزي مواري اوز دخبل كور دلتا سوک سکای پپلار یا پمور کلا بشپین روڑی کلا بطو باونا بدریشی ددریونا سالور اس بخبرشی دخز پزور زن تباوائی زن تباوائی باٹی کلا آوزای روچی خیر دے ڈولی مارا کدرا نہ دا لگا گٹھا دا نور پجائی کی شری بس ہم دا غزب ہوں گٹھا خیر دے ڈولی مارا کدرا نہ دا لگا گٹھا دا نور پجائی کی شری بس ہم دا غزب ہوں گٹھا دا دا دی خدمت پکے چی یو ذرا در نماندنی شی دا جن دا پارا خدا خدا کار دا پارا لٹا دا امونگا پا علالا دلر نرولی دا خوگا خوب ضرور بی جی دا ناستی گولی ساتا دا خودی دی ور تخیر کی چی اڈو کی پکی مات نبی چارا تویل را پری و تلی نن دا کٹا دا سودا دا یورز ندا دا تمام عمر سودا دا ذکر نور محمد شہدہ تلل املا پا پٹا دا یو زیم یو می بودای دا در نور بسر سے پا فرمایشی بیم گنه وقت کمی رمایشی دا دوڑی رو دارا چی یو زیم یو می بودای دا نمرا دا نجواندائی دا دخپو می پیکارا دا دمرای می تیزاندائی دا یو می بودای دا یو زیم یو می بودای دا گوارا جارو دا کسمتنا خلاس نشو مصیبتنا دی دمر دا روگانو کنگال کری یو دولتنا خلاس نشو مصیبتنا تروس خبر نشو ممدمین دا لذتنا خلاس نشو مصیبتنا نصیب دا خراب دا نور خستق کلی بودای دا یو زیم یو می او بیمار دا پسر خدایا دعوت سے چل کی نہ مری او نہ رغی گی سائد دا جو کے پر انگلن دا اگدہ کی گی نہ مری او نہ رغی گی چکٹ نہ راکو جی گی تب آوائی چھ گردی گی نہ مری او نہ رغی گی بلون ادری سامن مولا ورکڑی دے گنڈائی دا او یو زیم یو بی گنڈائی دا او خدای دې کونډ نه کړي که زه کونډ شومه دوستانو راځئ په دعاګانو دلته جنازه کېږي د میخو او غواګانو راځئ په دعاګانو په اور کې چې پراځي موږ سره د ماشومانو راځئ په دعاګانو هر څه که د ملګرو خو زما د زړه کونډی ده او یو زیم یو مې بوډی او یو زیم مرگر نور محمد شهدامی نون ده نزوی ده و نزون ده گیر خو مشپینش و خوزر ملا معشوم ده خوده ده ظالم نکی داسی خدا چه مظلوم ده نزوی ده و نزون ده و عشق ملا گول ده نسوار و نچون ده